पाकिस्तान जिंदाबाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम। सिकंदर नयम चियो जखम तजाड़म, सिकंदर नयम चियो जखम तजाड़म, इंतकाम पपर हारुनो किरान गाड़म, जगुजर चिकल समशम पदमशम, जगुजर चिकल समशम पदमशम, न त जरी जरी हिसाब पदर नवाड़म। जमाद गुजर काम, जमाद गुजर काम मशरानो कशरानो तोलो तब खैर आले हुए माँ चाची रा प्रोग्राम जोड़ कर दगे टोलो गुलालो खानानो मलकानानो ता जकच रदे खाउरी असली खानानो मलकानान ता दी जे दा खानान मलकानान नौ नु सब येला कस्ता सु बिकुनो वे प दे मसदे के द उस द ईसा अलै सलाम ना द मूसा अलै सलाम पतोर के पंजाब पूरी द गुजर खान में खौदो पदरे मसदे के असली खाना ता सुए दगे खानानो ता दागे शुक्रिया दा को मा अब अगे डाट गेरा ना और को मा जे इंशाल्लाह नूरम दासी काम नो कई औ द अखपल गरीब उलस औ तो गरीब चगो लगा होई गरीब गरीब ता जाले मा नखलास कई जदा गुजर यूत पोरम द गुजर यूत पोरम द गुजर स्टूडेंट पोरम द मरगरो शुक्रिया अदा को मा जका जे दाखरे टूट गुजर यूत पोरम तजी औ गुजर यूत पोरम ब्या गुजर ऐसे पैदा करे रे आगे तजी आगे शुक्रिया अदा को मा छे आगे ता हाल इज ले कई प पूरा डिस्ट्रिक्ट के सिर्फ या हुआ है मौजूदा हालात के यो गुजर यो पोरम दे औ यो जे से ते और दिन मक्यान जुमन गुजरानो छि दिबे गुजर को मा तो गरीब नस दफा रचे होई लोस्ता सु पकोम के दासी दलालान स्टे दागत दलालान ना वो सुन ने इखलास या दलालान पर दो पाटो लकार कई औ तासो आ खलकुता ब्या पखपू की गुर्जे चाव या काले और तो गुर्जे होली अस्तासु नसनु नहीं तबाह करनी औ ब्या दलम तबाह कई लो सिर्फ दल तक यो गुजर यो पोरम दे चागा द गुजर कोम द पारा कार कई ज खबर बना कोई जी माशा अल्लाह मां बाबी बदलेगी ज दल तक जमाल काम है मंजर है नास्ते अल्लाह दी वाला जन्नत नु और की फजल रहमान से मंगल दे तंगू औ दे रिगड़ी वाले सर खुदा का दुमना कट सीना दा जिस दागा का सीने था जमा दागा ओ सले तसलाम दे चागा द दे खपल उरस द पारा औ पदे इलाके की मंडी तड़ी दे खपल काम द पारा कार कई पप्पी के पप्पी के जियासी की दा याद साथ है पप्पी के जियासी की लगाया और कर दा चागा पसल रहमान दे औ आगा महबूब रहमान दे जिदा पखवाले दा अमला तड़ल दा औ आगू दखल को जे जमा पकाम के डेर खलक दागी दलाले कई औ दाग खलक आगा बुतानी पले त बानी वहल्ली औ त दिख पल गरीब खोम द पार ले गया दे मंडे वही नुस्ताज द हक दे जे अगस्ताज कोम ले तरक वर कई नो जे तासो दल तरक वर कई जका जे द महबूब रहमान औ द फजल रहमान तरक इसरा दा जमा द गुजर कोम औ द गरीब उल तरक दा दा जमा द गरीब उल तरक दा او کو رتا یا تو ساتئی کدا خلا کو ير کو اللہ پاک وئی وئی احسان چ وئی کتا دے او غیر مذہب احسان ہم ير کو نو داتا تا داسو لگا تہ زما احسان ير کی نو احسان دے چا مے روی چ کم سڑے ستا سو تہ بچو دا پار منڈی وئی گوجر یوت پورم سردار فضل رحمان پتہ لگا کی چ کم دے خلق لو وظیفہ مقرر کڑی دی خلق تعلیم تہ مکھا کڑلا ددی دا پار زما دا قوم ترقی ہوچی تک سپین سپین سرمنی دی اوشنی شستر کی دی دالک دے توروالا چاگل لے کہنا دالک دے توروالا چاگل لے گا سختی رو جی ناگل لے زمان مشرانو تاکور سے بو جی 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 زمان مشرانو بدرالحکیمہ کمزئی صاحب یو کتاب لکل لے منگ ندے لکل لے بدرالحکیمہ کمزئی صاحب کتاب لکل لے اللہ پاک تولا دیر جون دنور کی आगायो किताब लिखे ले रे पागा किताब के आगा दा लिख ली जी गुजर कौम यहां पर ना मालूम तारीख से आबाद है गुजर कौम दल तक ये पर ना मालूम तारीख ना आबाद दे लका औ स्वाद का असर ही पहाड़ी देहाती जमीन की मलकियत गुजर कौम की थी पागा किताब की दा लिख ली जी देश मकी ता किताब की लिख लियो गोरे स्वाद में इंतहा पसंद की चंद मुहरकात का किताब वाख ले कष्टे पे शुभ संस के प्रोत्ते
چې د سواد د غرز مکه د شورګرز مکه او د بانډوز مکه دا د ګجر قوم ملکیت وو. ما بل یو پروفیسور هغه ته پوښتنه وکړه، هغه ما ته ویل ګجر یوازې صرف د سواد او د غرز مکه نه، او د پورو سوبې چې دا د ګجر قوم خو هغه په دغه کتاب کې لیکلنی، په دغه کتاب کې هغه لیکلنی چې دا ټول لفظونه په دې خاوره باندې د نامعلوم تاریخ نه پراته دي. ګجر او پښتون دا یو دی، ګجر او پښتون دا یو دی. لکه افغان، افغان دا په 1000 کې راغلی، او یوسفزی په 1515 کې راغلی، او عرب چې کوم دی اوس چې ځان ته سیدان وایي دلته کې 2540 کې راغلی. دلته درې قام دي، عرب هغه دي چې ځان ته سیدان وایي، هغه په لږ کې په 640 نه والا ده 650 پورې راغلی. افغانان دا چې کوم دی په 1000 کې راغلی، او یوسفزی دلته کې په 1400 صدې کې راغلی، په 1515 کې راغلی. کله چې د سواد تقسیم شو د جیداد نو افغانانو ته چې کوم دی جیداد ورکړی دی، پښتانه لکه دا قصبګر چې څونه دي دی پښتانه شمار کړی دی، او تاسو وګورئ د واج نامه سواد وګورئ چې پای کې دا ورکړی چې کوم دا قصبګر چې څونه دي دا پښتانه دي لکه، او جیداد یې افغان دا ورکړی دی لکه. د واج نامه سواد چې کوي لکه تاریخ داسې دی، تاریخ صحیح کوي، خپلو کشرانو ته غلط تاریخ مخه یې لکه. بل زه تا ته خبرو چې زه ستاسو د مخې نه کوم، او زه بل سړي ته هغه ستاسو هغه نوم زه بل سړي ته وایم، یا لکه تاسو ته بس وایم زه خو یم تاسو خانان ملکانان یې، او هغې ته خو چې زه اوس تاسو رانوم بلته وایم، نو تاسو به ماته سوایې لکه. نو په دې خبرو ځان پوه کوي، تاسو د دې خاورې اصلي بچی. موږ دا هم وایو، موږ د چا د خانۍ خلاف نه یو، خو چې هغه خان اوس دا وایي چې تاسو به زما غلامان یې، او زه چې او یا کاله مې درسره دا چل وکړو او نور به درسره هم کوم، لکه زه دې خانۍ ته څنګه تیار شم. ته نن دې علاقې ته وګور، دا سونه نه کړه، په دې کې سکول نشته دی، تاله به کې نشته، هسپتال به کې نشته، خرول به کې نشته، لکه زه د خانۍ د کم طرفه ومنم او دی را کم طرفه خانو دی چې راتو پهکې هم کم یو خانو. تاریخ وګورئ، دا خو موږ نه وایو، دوی لیکلي که ګوجر به چې یو کتاب لیکلی او په هغې کې دا لیکلي چې دا زه پسې جموار یم، خو چې دوی پخپله لیکلي چې موږ نه یو، نو زه ورته څه وایم. زما مشرانو د ګوجر وتپورم ساده خبرې دي، علم حاصل کوي، تعلیم حاصل کوي. مال زما بچی سپی ڈی ایس پی، یو بریگیڈیئر، یو جج، یو ښه تعلیم یافته جوړ کوي. سیاست، سیاست کې مخې ته راشئ، دې سټیج ته راشئ، تقریر زده کوي. نن چې زما دا خانان لګیا دي، نن چې زما دا خانان ملکانان لګیا دي، څنګه شو نو څنګه سټیج سنبھال شه، دا سټیج زده کوي. سیاست زده کا، وزیر شاه، ایم پی اے شاه، ایم این اے شاه، ناظم شاه، دې نور دلې سونه خدا درته وایي. ساورو گڑو بانے کار نکی گی دا یو وہو دا دا پیغمبرانو پیشوا زمان دا من تروستا دا مجبوری دا وجنے میلاو شو دا زکا چکل زمان کو منگا حاغ قومیو چی منگ دا خطو آبادی نا پیجن دا منگ با پینزو پینزو شپگو شپگو چتنو بیلنگانو کی پاتی کی دو زمان دا نکونو آزاری آبادی و سندی منگ آرینزیو منگ اوریجنل آرینزیو بیا منگ سویو میا منگ گرجر دیو گرجر دا اعزازی رب دے گرجر آگئی تو اچھ رب باچہ ہم دا کری سر تعلق ساتھی بیا منگا اغه اوریجنل پښتانه شي وته وای موږ د یو وطن نه راغلی د یو وطن چې ګنده لکه موږ نه راغلی موږ د دې وطن اصلي خلک یو اصلي د دې وطن دا وطن زمونږو تجارت تجارت کې مخه تراشه تجارت ته په زمیدارو زبکی تنګیږي او چې ګنده لکه په دې کار نه کیږي زمیدارو ته مخه تراشه تجارت وکړي دنیا کې ترقی کړل هغه په تعلیم کړل او په تجارت باندې کړی دا بل خبر ته کومه د ګجر قوم یو قوم هم خلاف نشته په دې علاقه کې یو قوم هم د ګجر قوم خلاف نشته یو نه ګجر د چا خلاف ته زګه ودی ګوري موږ چې کوم دشمنانو لاغي سره جنگی دي واغه دشمنانو کې څوک سکندر وو چنګیز خان دی او د محمود غزنوی سره چې کوم خلک راغلي او هغه سره موږ جنگی دی هغه نشته د علاقې نه موږ سره ولدي نور په علاقې کې زمو دشمن نشته ټول زمو ورونه زمو وجود دی خو ګجر د ګجر خلاف دی ستا په قوم کې دسی دلالان شته دسی دلالان دسی تالی سټ چې خورس کی خپلا او هغه د بل پاغه یې کیا چي په شرم هم نشرمېږي تاسو په غلامۍ کې تاسو په پسماندګۍ کې دغه دلالانو دغه تالی سټو لاسته او چې دوا کوي موږ کوي الله ته سوال کوي خدای پاک موږ د دلالانو خلاص کړي وای الله پاکا موږ د دلالانو خلاص کړي دا وای الله ته
منگ دا چانه ایس نگوارو منگ دا غی خلکو توایو دا کم چه زانتا سوایا و منگ تا ایس نوایا او تا منگ دا وایو چه خورا تاسو آیا کین منگ لرا کئی منگ امپل دی حکومت منگ لزم حق را کئی خوش تا مالا پا حکومت کی حق نرا کئی زبا سی چل کم آسمان تا بخیجم زبا حکومت کی خپل حق وارم زما بچه زما خپل حق غواړي په حکومت کې ځکه چې دا حکومت زما د پلان نکوه ما زما په حکومت کې ماته یې سمې لاوشي بس زما ته مطالبه ده بل دا خبر وکړئ په ګجر قوم باندې فخر وکړئ کم سړی چې د ګجر قوم نه موټ کریږي د خپل قوم نه چې څوک موټ کریږي هغه که د هر قام قبیلې سړی دی الله پاک په خپل قرآن کې وایي په خپل پاک کلام کې وایي یا ایها الناس تولو خلکو تو وینا کئی کلی آم وینا کئی سکانو بامبرانو اندوانو عیسایانو تولو تو وی دس نوی جی آئیو اللذین آمنو سب دا ایمان خواندانو تو نوی تولو انسانیت تو وی انا خلقناکم ما پیدا کریے من ذکری و انسا دا یو سریو دا یو خزین و جانناکم شعوبا و قبائل ما پا مختلف و قومون و قبیلو کی دا دیر پارا گرزو اجتاسو یو بلو پیجنے خوچ وز یو سر علی دا اللہ دغ پرمان نمانی دغ حکم نمانی او خپل قوم بدلی نو په خپل مور باندې تهمت لګی